बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नन मुगोता से पा एचटीएमएल के एंटिटीज बांधे खबर को सूची बांधे खबर को एंटिटीज एंटिटीज सब द पार इस्तेमाली की वले वायु और सकार की नो उस द पार अब खाली दून अगर तो है मुरुस्त अब आमारी उस पर के कारो कुछ एंटिटीज सकार की दे स्पेशल या द खास करेक्टरों द डिस्प्ले का वो या द नो द पार सकेगी कारोबार की इस्तेमाली की कारावर की गई बाजी करेक्टरी जी अगर मुख नशु होता लाइक हाँ नो मुग होता से दस ने इस्तेफादा को द एंटिटीज ने इस्तेफादा को हाँ लेकिन जो उस राजम गोरा दल टेस्ट पोनुम बानी यो ब्लैंक यो खाली सफा लरम ची हिस शे हम पके नष्टा श्ता नष्टा ल उस जो वारम सो कम पदी सफा के जो यो मतन लिकम सकोमा मतन लिकमा यो पैराग्राफ लिकम या मैं सारा नाम दे सिद्धिका ना कुमा और टाइम आई एम सो कर लो इतना ता अंतला से खा आओ जो दिक्कत जो आई एम 11 इयर्स 11 इयर्स ग्रेटर सही था हफीज ज़दा जुमला दिक्कत सही शु उस दगा आलामत चेना दा पतिशंत दिक्कत नारावान जकदार रिजर्व वर्ड ना पे एचटीएमएल के हाँ HTML के नारावाद होना चाहिए ज्यादा दा कार बा न कोई जक दा के देश कुम टैक्स वाला कंफ्लेक्शन जूर की मसाला रावी नो लक दा अलामत जे तू उसका डिस्प्ले कहे खे न HTML के सब आई गए एंटिटीज बा इस्तेमाल है या बल से ही पूछ विदे से डेर एंटिटीज वजूद दारी नो दे तसवेल लकीगी डेर खबरी उस राजू खे नो दे तसवेल लकीगी एंटिटीज वेल लकीगी पूछ वे नो मुगा उता से कवले शु द सशी पजरिए सरदाकार उकू दा द एंटिटीज दे तस्वीर लगेगी एंटिटी वेल लगेगी हाँ नो उस एंटिटी बा मुगोता से सरा सरा कम तो खुद लगेगी यो बल मिसाल दर तबाय करना मिसाल अंजल लिखा मा ना वर्ड संबोल न दर तक है मार दल तक सदा करना दल तक स्पेशल सेव करेक्टर दी दा दा खास संबोल न दा दा पर कीबोर्ड के शता दा खो खबर दल तक दे चिपे एचटीएमएल के दारी जरूर दा हाँ सशेदा HTML کې ریزرو دا موشه د دی ورډ قصه نه کوي ها اسمبولونو د بل موضوع د دې وروسته په اسمبولونو خبرې کوو مثلا زه راغلم مو مېدې کچه عبد الله او دلته دې کما چې څه شي آی ټی دلته دې کما چې څه شي ټیچر سړي کوم ټیچر کنه مثلا دا شی مو دې ک کنټرول اس تاسو کوم نو دا چې زه ریفرش کوم صفحه کې خود سينه ښکاری دي کنه اغه ځکه یو سپیس نه بغیر خاص کې سين په کومه معنی نه ورکی نو زوس غواړم سپیس ولیکم څنګه کولای شو سپیس چې ولیکم زه به څه استعمال انټیټی استعمالو نو دا انټیټی سره کم تر راځي په ایچ ټی ایم ایل کې انټیټی چې دا هغه دا اند کریکټر سره شروع کیږي د چې سره شروع کیږي اند سره ها شفت دا و سره ونی سي له دې سره شروع کیږي ها او مختلف انټیټیان خپل نمونه لري سلري مختلف انټیټیان خپل نمونه لري لکه دا سپیس انټیټی نوم چی شه دا ان بی اس پی او د انټیټی د نوم ختم کې بس سیمی کولن ورکی پوه شو هر انټیټی دا سره راځي ها اند علامه به بیا به د انټیټی نوم وي او دا غن ورسته بس شي سیمی کولن وي ها او یا کده انټیټی نوم نه ورکوي نمبر ورکوي څه کوي نمبر ورکوي لکه ما درته ویل زوس ګوره ام دغه جمله لیکم ها څه کومه ام دغه جمله لیکم راځم لیکم ټی او پرګرام او لیکم چې څه شي آی ام 11 years سه شو کنه older than نو دا علامه چې زه چاپ کوم په هیڅ وی نو دا بس نه لیکم ی دی پځای باندې زه سره لیکم اند سره لیکم اند د دې انټیټی نوم د څه شي ال ټی نو مې چې دا ال ټی دا دی نو ها اند ال ټی ولې کا او سیمی کولن په هیڅ وی دا سم دا اوس ماته سره پرنٹ کړي نه رښتیا دا لیس دن پرنٹ کړي دا څه کوي لیس دن ها ځکه دا ال ټی ما ته less than نو زه به څه ورته ولیکم جی ټی به ولیکم کنه څه به ولیکم جی ټی به ولیکو ها چې greater than او اوس زه غواړم څه کار وکم دا مې ولیکل دین ورسته ورته لیکم چې than حفیظ صحیح شو کنه او دلته دا پرګراف څه کوم بندو اوس دا جی ټی چې دا یو انټیټی ده ها سپیشل کریکٹر نه دي مادر دي دا ریزرو کریکٹر په خاطر باندې د سند د سمبولو نه دي ها سمبول بل بحث ته غږی وو دا اوس سیف کو او ریفرش کو چې کله اوس ګورو راځو آی ام 11 years greater than
صحیح شو کنه په قصه خو سر خلاص شو اوس د سیم کولای شو موږ دا علامه ولیکو ها او ما درته دی انټیټی ک نو می لیکي نو اند کریکٹر به ولیکي او ډایرکټ پس ولیکي د انټیټی نو مو ولیکي ها او هر انټیټی چې دا هغه نمبر هم لري سلری نمبر هم لري نو هم لري نمبر هم لري ک نمبر راوستل غواړي نو دا به علامه به ولیکي انټیټی په نمبر راوړي ها بیا به هش ولیکي او بیا به دغه انټیټی نمبر ولیکي پوه شو کنه لکه زه غواړم دا ځل داسې یو پرګرام لیکم پرګراف لیکم چې حفیظ از صحیح ده کنه زه هم چې حفیظ از 11 years جوړ تم داسې وړوکی ده صحیح شو کنه او ورته لیکم چې څه شی لیس دن نه دا لیس دن خپله ده کنه لیس هم ده پکې او دن هم پکې شامل ده لیس دن اوس زه هم دا راوړم نو دې دپاره زه څه کومه یا خو د دې نوم لیکم یا د دې څه لیکم نوم لیکم او که زه هم نو چې نوم یې لیکم څنګه کومه انټیټی اینډ ایل ټی لیس دن ها جی ټی نه لیس دن او اوس که زه د دې نمبر لیکم د لیس دن انټیټی نمبر څو ده شپېته ښه نو ډایرکټ شپېته به نه لیکې که د انټیټی نمبر لیکې بیا به ته اول سر کې هیش هم ورکه شپېته د دې انټیټی نمبر ده پوه شو څه کله زه دا سیو کوم کنټرول سیو کوم اوس چې زه دا راځم دا ریفرش کوم اوس ګورو څه وایي حفیظ از 11 years less than صحیح شو کنه smaller than me صحیح شو کنه نو په دې قصه خو د سر خلاص شو چې کولای شو موږ تاسو موږ کولای شو چې دا په نوم باندې موخو او سوکو په نمبر باندې موخو پوه شو او دا نمبرونه ولې د ست وقې سیری چې هم نوم ده او هم نمبر ده دا ولې بعض انټیټیان نومونه دي هغه براوزر نه پیژني ها نو دې خاطر نه هغه په څه باندې پیژني نمبر باندې خو انسانانو لپاره دا نوم لیکلو لپاره څه ده اسانه ده بل ما تاسو ته اینڈ این بی ایس پی نن بریکنگ سپیس انٹیٹی میں آن ریڈی در تمہیں لیلا چې هغه څه جوړی سپیس جوړی پوه شو کنه اوس نو موږ تاسو په دې قصه خوب سر خلاص شو کنه بل موضوع ته راځو او دا نمبرونه هم لري دا چی لري نمبرونه هم لري نو مختلف قسم موږ تاسو سره علامې دي ښه څه شی دي علامی دی اوس مثلا ز په خپل د سې لیکم چې څه شي مثلا لیکم چې عبد الله سیدا او ورته لیکم چې اینڈ احمد اور ټیچرز عبد الله او احمد څه شي دي خو دا اینڈ علامه خو خپل ریزرو علامه ده کنه پاتې دلته دا وسنګ کوي نو کچیر زه دا راخلم ای دې د پاره به موږ تاسو سړي کو ای ام پی ها څه شی ده د دې د انټیټی نیم چې ده ای ام پی ده او نمبر یې اته درش ده نیم څه شی ده نظر ته لیکم چې اینڈ ای ام پی دا به لیکي تنا اینڈ به نه لیکي ها ځکه چې تا کوډ کې ډیره مساله درته جوړي پوه شوې کنټرول اس دا سیف کو اوس راځم سفر افریش کوم چې کله سفر افریش کوم کوره عبد الله ورا غلا مرغله کرا نغلا نو د ډیرو د پاره امدا سر ډبل کوټیشن د پاره انا مشته ده پاوند د پاره یورو د پاره پوه شو نو د سنتونو د پاره چې سو سنت کوټیشن د پاره د دې لپاره به تاسو لاشي د بیت سکول کې با انټیټیز بخښ شو کوي فالو کوي تعقیب به کال د ټول انټیټیا نه تاسو وګوري ها چې شته ده مثلا زه وایم چې څه شي دلته به یو موضوع بلولې کما مثلا یورو څه شي ده یورو علامه خو پیژنې کنه کرنسی ده کنه مثلا زه وایم چې I get paid 250 یورو زه غواړم دلته د یورو علامه راوړم نو څه لیکم یورو دپاره موږ سره اینڈ یورو نومې ده پوه شوې او نمبر هم شته ده تاسو ډبلیو تر سکول ته راشئ هغه یو نمبر هم شته لري پوه شوې د دې نمبر مې اداورې شي اوس کنټرول سی سیف کوم از دوه بخې کنټرول اس سیف کوم او دا ریفرش کوم نو اوس چې ګورو څه لیکلې دي آی ګیټ پیډ 250 یورو نو دې ته څه ویلل کیږي دې ته ویلل کیږي انټیټی څه ورته وایي انټیټی ورته ویلل کیږي اوس موږ تاسو د پاره یو خو انټیټیانی دي او یو سمبولونه دي ښه سمبل انټیټی نو موږ تاسو چې تیر چپټر دا اوس موضوع کې پام دی باندې خبرې وکړې چې موږ سره چې شی وجود لري
مختلف هغه کریکٹر چې ریزرو وي هغه سوکو ډسپلی کو یو دا انټیټی دی بل مونږ سره دا سه کریکٹر وي په کیبورډ کې څه شي دا سه کریکٹر وي چې هغه څه شي هغه په کیبورډ کې اصلا شتون نه لري هغه چې پرنټو نو هغه ته سمبول وایي هغه ستا هدف چې وخه نو هغه هم کولی شو موږ و تاسو څه سره راوړو انټیټی سره راوړو خو هر یوې نوم نه لري ښه ډېر داسې به وي چې تناسبه لري نمبر به لري ډېر داسې به وي چې تناسبه لري نوم به لري پوه شوې که نه مختلف رقم ته مونږ سره څه شی دي انټیټیانې او سمبولونه دي پوه شوې لکه لاتیني کلمې دي پوه شوې مثلا رومي عددونه دي په ریاضیکي عملي دي نور مختلف رقم ته دي مثال زه درته وایم څه درته وایم و ډېر دي تنا دا نه په څومره دي په سلګونو په زرګونو پښتو توري خو کیبورډ کې شته که نه ډسپلی به کي اوس به یې وګورو ښه څه وایي کي یو ټي اف فارمټ چې ته استفاده کوې څوک وایي چې نه ډسپلی کوي زه راځم دلته لیکنه کوم ښه نوم دې چی ده ورته لیکم چې حفیظ زادران صحیح ده که نه زیم ده دال هم ده ریر ده نوم هم ده بیګا صحیح ده که نه ورته یم ډېره دا ګورئ پښتو یا ورکوم صحیح ده صحیح یاګانې ډېره ډوډۍ صحیح ده که نه خوړلې ور صحیح شو دا نوم پښتو کرکټر دي که نه ټول یاګانې پښتو دي کنټرول سیف کوي کله چې موږ و تاسو راځو دا ریفرش کړو څه رقم ته بږي نارمل خبره ده وای حفیظ زدران بیګا ډېره ډوډۍ خوړلې کومه ده مشکل ها ته به اوس هیله کوې که نه ته تا پکې څه پوهېږو کوم کار کوي ښه تا کوم وینډوز والا چې تا استعمال کوله خو قصه ده که نه څه شی ده قصه ده پوهېږي څه شی ده قصه ده تا وینډوز 7 استعمال کړی ما سره کومه وینډوز ده 11 ده ښه نو دا دنیا چې اپډیټ کېږي دا په خوشې په خوشې نه اپډیټ کېږي که نه پوهېږي زه تا پوهېږو کوم په هغه ټولو قصو باندې وروسته راځي یا خبرې هدف زما موضوع د بل طرف ته بوتله سمبولونه مې هدف و سمبولونه هغه سمبولونه چې په کیبورډ کې نه وي د هغه راوړلو دپاره ته څه وکړه انټیټي استعمال کړه یا هغه څه چې ریزرو دي ښودل کېږي نه نو بیا څه وکړه انټیټي استعمال کړه ډي او ټي دې ته انټیټي مه استعمالوه دا په کیبورډ کې ډایرکټ شته ده اوس مثال زه درته وایم اوس راځم لیکم چې څه شی مایکروسافټ وینډوز مایکروسافټ وینډوز او ورته لیکم چې رجسٹر رجسٹر مارک لیکل نه ده که نه په کیبورډ کې آر ای دی دایره منځ کې نو ما سره خدا اوس په کیبورډ کې نشته که نه نو څه کوم این ٹی ٹی دی دی لپاره اینڈ آر ای جی رجسٹریشن ها او یا به څه ورکې نمبر به ورکې دا هر کریکٹر اسکی کوډینګ نمبر متا ته پاتې کې خدا نه وي ورکې ته پېږی شي متا ته پاتې اپن اورز مې درته تشریح کړې ایکسل کې لیکتیا د ایکسل په فنکشنونو کې مې دا درته تشریح کړې کوډ او کریکٹر پوه شوې هر کریکٹر چې دا هغه خپل څه لري کوډ لري نو ته د هغه هیڅ مولي کې هغه نمبر به ورکې ها او یا که څه کوي نو مې ورکې هغه د مخه پوه شوې نو دا که څوک نه پیږي چې ما سو ویل کنه حفیظ تما د ایکسل په فنکشنونو کې د کریکٹر کوډ او اسکی کوډ او کیو د سره باندې خبر او په لانګویج کې پروګرامینګ سایت کې مې خبرې کړې دي ها یا به تاسو د هغه کریکٹر نمبر ورکې خو به چې نمبر ورکوي بیا بدل تصار کې او هیڅ امر سره څه کوي بیا زه به کوي خو زه اند رج پوه شوې دا لیکم اوس چې کله کنټرول نه سیف کوم اوس ګورو چې موږ تاسو ته ریفرش کوو څه کوو ریفرش کوو سوری دا چی شوی سو غلط شوی من اخلاص که کنم هلتا پات می سو که بدل کرانا غلط شو اوز گورا مایکروسافت ویندوز ریجسترد وی نی کنم دا سمبول را غی خواه ارتزب بل لاندی دی کم لان درازم کاپی رایت لیکم کنم مثالا زلان درازم و بیار لیکم خواه ورته هم چې د دې کاپی رایټ د هغه سره محفوظ وي نو کاپی رایټ څنګه ولیکم کاپی رایټ سیده په دایره منځ کې کنه نو ورته هم چې اینډ څه شی ورته وبلیکو چې څه شی کاپی او سیمی کولن دا د چا سره د کاپی کاپی رایټ دا مایکروسافت سره دی پوه شوې کاپی رایټ مایکروسافت نور مختلف قسم علامې راتللی شي پوه شوې او زر اعظم دلته به یو بل علامه هم درته ولیکم کنه ګلان به جوړ کړو نور شیان جوړ کړي کنه سمبولونه مختلف ده نو څه لیکو دلته به ولیکو چې څه شی یو دانه
بیار پوه شوې او دا بیار موجودی که زدل ترازم و تلیکم چه سشه اند سپیدز اوز گورا دا با چی راوڑی بس تالی دی چار چی در تا راوڑا سهی شو گورا داست سمبول دا که سهی دا کنه زور تایم زرده راوڑا چی راوڑا زرده جوڑ که اند سشه هارتس کنترول سیف که وی اوز چه کلا دا سیف که ریفرش کنه گورا نو دا سیف دی هر یو سمبول چه دا حقا دا پارا موسر انتیتی وجود لری خواه کولیشو سیو که استعمالی که مشکل خبر رو نخونه دا کنه پوښوي ځکه موږ وتا سره مختلف علامې وي دا سه علامې برازي چې هغه به سي په کیبورډ کې نه اوس بل موضوع به درته وایم جالب موضوع بل موضوع به داسې یو جالب موضوع درته وایو چې مو کې خدای ایموجیز پیژنې ایموجیز څه شي ته وایي لکه په فیسبوک کې ګوره تاسو چاته لایک ورکوي کنه څو رقم ته لایک ورکوي زړه والا لایک زړا والا لایک خندا والا لایک دا ټول ایموجیز څه شی دی ایموجیز دی دا علامې چی دی پوه شوې نو دا ایموجیز زه غواړم دلته څه وکړم رای وړو ډسپلې کړو ها نو ایموجیز چې موږ به تاسې ډسپلې کوو ها دا اصلا کې ګوره غوږ نیسي دا خو ښکارېږي تصویر غوندې دا اصلا یو حرف دی یو کرکټر ده ها دا هم څه شی ده یو کرکټر ده دا هم کرکټر ده نو دا ایموجیز چې دي دا هم څه شی دي کرکټر دي څه شی دي اصلا کې کرکټر دي چې موږ به تاسې کولای شو څه کولای شو دا ډسپلی سی وکو ډسپلی کو لکه هر کریکٹر خپل کوډ لري دا ا کوډ سو دا 15 پیتا دا بی کوډ سو دا کنه شپږ پیتا دی ور دا د غټ ا کوډ 15 پیتا دا وړي ا کوډ سو دا ونه وی کنه ای وړه یو کریکٹر دا غټ ا بل کریکٹر دا پوه شو نو اوس موږ وتا سی کچیر دا وګورو دا هر ایموجی چې دا هغه هم څه شی لري سلری یو کوډ لري پوه شو هر ایموجی سلری یو کوډ لري که خفه کیږي نه اوس ګوره زه بدلته یو ایموجی درته راوړم صبر راوړو یو ایموجی برا ډسپلی کو صحیح ده کنه ورته ما چې څه شی دلته بولې کو چې څه شی بولې کو دا بدلې کو په بلې کو چې حفیظ حفیظ موډ رایت ناو حفیظ و سره کوم ته موډ کړه اوس زوایم چې دا یو ایموجی باندې وخایم نو کنکیټ او زه به ورته ولیکم چې څه شی هیش نمبر به ورکوم د ایموجي نمبر به ورکوم ښه مثال 12 15 18 دا به څه رقم ته ایموجي راشي خوشحاله به وي که خفه به وي و زه چې هر رقم ته راووته پوه شوې اوس ګوره دا چیرې راغی داسې بس دا یو دا اوس ګوره دا ایموجي ده موږ کولی شو څه وکړو بل ایموجي لرو ښه مختلف قسم ته څه دي ایموجي وجود لري هر ایموجي کوډ لري نو دا که چیرې تاسې وغواړئ سرچ کی ز ضرورت ده طریقه زده کی دي نور دسه نه دي ز دي زرګونو ایموجیز کوډونه راوخه تاسو ته وای ګوګل تا ورکي په ګوګل کې څه ولیکي ورته ولیکي ایموجیز کوډز فار اچ ٹی ایم ایل نو پورا لیست ایموجانو برا شو دا وي کوډ به تاسو ته نمبر بخاره شي بس هغه ورته لیکي کدا ډسپلی کا ولا شي ښه اوس مثلا زدر اعظم دل تلیکم چې څه شي آی او اوس ورته لیکم چې کنکیټ او ورته لیکم چې څه شي هاش اور تایم دولس یوتیا یو پنځوس دولس یوتیا یو پنځوس سیمی کولر پوه شوې اور تدل تلی کوم چې څه شي افغانستان صحیح ده دا سیف کوم اوس کله زه دا سفر ریفرش کوم دلته بس قصه کیږي خبره چې سبا کیږي اوس به وګورم دلته به ولیکل شي چې آی لوف افغانستان صحیح شو کنه ګوره دا لوف ایموجی چې دا موږ سره دای کوډ دا کولی شي مختلف نو سو وجود لري ایموجیز وجود لري چې تاسو کولی شي استفاده کوي خو خو کتي کمپیوټر کې وګ تا ته باندې کیږي دا کار ها او هغه کسان چې څه شي دي وینډوز ایټ وینډوز دا ها لکه 7 دا ایکس پی دا پوه شو ایټ کې مطمئن نه یم چې ایټ بای ډیفالت کریکٹر سیټ چی شي دا ها ما ته نه دا معلوم دی ایټ زکه وینډوز ایټ ما نه دا کار وله پوه شو نو مختلف نو ایموجان وجود لري چې هر یو تاسو کولی شئ دا نه په سلګونو ایموجان کولی شئ سو کوي استعمال کوي ها تاسو ته ولې نه کیږي اوس زکا موږ تاسو چې کله ورډ تلل شو زبا تاسو وکم کریکٹر سیټونه دي په دنیا کې د کریکٹر او سیټونه سکیږي استعمالیږي ها مختلف کریکٹر سیټ دي ز کچیر ته پنتا سے لاړ شي ګوره ز تاسو ته یو خبر کوم هغه سب ټیټل دا ویډیو ګوري او افیس ته مهم ځکه بل خصوص د افیس وینډو 7 ده ها کچیر ته کور کې لاړ شي نوٹ پټ خلاص کې په نوٹ پټ کې د پښتو او فارسی ولې کې سب ته نه ورس
تبرت اخلاص ټول بسواليه سواليه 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 ها ولې بسواليه ودل ته ماته دا مشکل نه جوړيږي ها ورته هم چې ز لیسته کا ز وتیر کنه خو نه راځي ته یاد وولي دا شي خبره ډیره مهمه اوس دا وولي په یو شی وولي دا سیف کومه د سټاپ کې په کوم فارمټ کې سیف کیږي مثلا نمبر کې پی بی سی مثلا نمبر کوم احمد سیدا کنه یو شی یو عارف دا ګوره انکوډینګ د دې کوم فارمټ کې دا یو ټی اف کې دا ښا یو ټی اف هایپن 8 او دا ګوره ان سی فارمټ دا یو ټی اف شپاړس دا دا په دې کې موږ سره مثلا تاسو کې چیرې وګورئ بای ډیفالت په وینډوز 7 کې دلته چی انتخاب دی ان سی انتخاب دی ښا نو دا یو ټی اف کریکٹر چې دا د دنیا سره کریکٹر چې دی په دې یو ټی اف کټول شامل دی دا ډیسپلی کې ته چې کله اچ ټی ایم ایل استفاده کوي تا د پښتو نه خي خاص خاص حروفونه نه خي مشکل دا ده چې په دی ان سی کریکٹر سیټ کې دا دنیا ټول کریکٹر نشته دا ها شامل نه دی پکې نو دا به ته یو ټی اف 8 ته اړه ها یو لار دا ده چې صرف کول وخت کې دا تاسو ستا وړوي یو ټی اف 8 ته وړوي ها دا وکي بیا هم دا ایموجیز دا شی کار کوي ها او بل لار ده حل دا ده چې تاسو لاړ شي دا اچ ټی ایم ایل مو چې کله خلاص کړ په هډ کې ها ورته ولي کوي چې میټا سو ورته ولي کوي میټا ټاګ خلاص کوي ها میټا او ورته لیکو چې 4 سیټ 4 سیټ 4 سیټ مینز کریکٹر سیټ ته زمون کم کریکٹر سیټ استعمال ولا دي دا مساوي کو ورته په چی سره ډبل کوټیشن کې یو ټی اف هایپن 8 دا ورته ولي کوي بیا تاسو ستونزه صفي حل بشي ها نو زه کدا ونه لیکم مشکل نه ده زه کما سره بای ډیفالت میټا کریکٹر سیټ چې دا هغه کوي دا یو ټی اف 8 ده پوه شو نو تاسو هم دا کارونه وکړئ بیا راتم کې ورس ان شاء الله په بل موضوع باندې سره کوي نن ورځ یې لپاره دومره بس ده ها زده وکړه او دا بس وکړو دا سیو کډون سیو نو سوال مشکل کسه لري خان کولای شي لاندې کمنټ کې مو لیکي او واتس اپ ګروپ کې دلته خپل سوالونه مطرح کولای شي مشکل